د ژوند لار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدرمنو أوريدونكو د ژوند لاري د خبرونه مينوالو، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ستاسو روغتیا او خوشحالی د پاک رب نه غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامع پر تن ولرئ او خوشحالی مو په برخه وي. دا د زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زمنګ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم له ګناهونو څخه د خلاصون لاری. درنو اوریدونکو، د ځان ساتنې دریم مهم عمل هغه محاسبه ده. الله رب العزت په خپل کلام کې په سورة حشر کې 13 آیت کې فرمای: یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله ان الله خبیر بما تعملون. ای مؤمنانو، الله رب العزت څخه وویریږی او هر نفس دی وګوري چې د سبا ورځ یعنی د قیامت او آخرت لپاره یې له ځان څخه وړاندې څلی گلی دی او ځانونه له ګناه څخه وساتئ. یقینا پر هغه څه باندې چې تاسو یې کوی الله رب العزت ښه خبردار دی. امام ابن قیم رحمه الله په غاصة اللهفان فی مصائد الشیطان کې لیکي چې دغه آیات د نفس سره د محاسبې کولو په وجوب او په فرضیت باندې دلالت کوي. نو د دې لپاره چې له دې وجیبې څخه غافله نه شو او د آخرت محاسبه را باندې آسانه شي، نو باید چې د محاسبې له مختلفو اړخونو څخه ځانونه خبر کړو. اول، د محاسبې اهمیت. کله چې یو مسلمان په دنیا کې د خپل ځان محاسبې ته پاملرنه وکړي، نو د آخرت محاسبه به ورباندې آسانه شي. په هغه ورځ چې له خلکو سره د زری زری حساب کیږي او هر چا ته به د ښو او بدو ټولو بدله ورکول کیږي. الله رب العزت په خپل کلام کې په سورة انبیاء کې 23 آیت کې فرمایي: ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. الله فرماي او كي دوبا تلي ده انصاف پا ورز ده قيامت ده خلقو لپاره، پس ظلم با ونکرشي پر هیچ نفس ده هیچ شي، اگر كوي ده عمل پا اندازه ده ويدانه ده اوري یا سپیلنی چې په دغه اندازه عمل به هم راوړو او موږ د حساب لپاره کافی یو. همدارنګه الله رب العزت په سورة زلزال کې 6 نه تر 8 آیته پورې فرمایي: یومئذ یصدر الناس اشتاتا لیروا اعمالهم فمن یعمل مثقال ذره خیرا یره ومن یعمل مثقال ذره شرا یره. الله فرمایي په دغه ورځ به وګرځي له قبرونو مختلفې ډلې او په مختلفو شکلونو سره، د دې لپاره چې خپل عملونه ورته وښودل شي.
نو پس چا چې د ذرې په اندازه باندې د خیر کار کړی وي بدله به وویني، او چا چې د ذرې په اندازه باندې بد کار کړی وي سزا به یې وویني. همدارنګه د ترمذی حدیث دی، نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي: الکیس من دان نفسه عمل لما بعد الموت، والعاجز من اتبع نفسه هواها وتمنى على الله. هغه څوک هوښیار دی چې له خپل ځان سره حساب وک او له مرګ نه وروسته ژوند لپاره عمل برابر که، او هغه څوک احمق دی چې خپل ځان یې د خپل هوس پسې روان کړی او پر الله باندې بې ځایه یعنی بې له کوم عمله د بښنې آرزوګانې کوي، عمل یې نه دی کړی بس وایي چې الله مې بخي. همدارنګه امام احمد رحمه الله په خپل مسند کې د امیر المؤمنین سیدنا عمر فاروق رضی الله تعالی عنه قول را نقل کړی. هغه فرمایي: حاسبو قبل ان تحاسب، مخکې له دې چې له تاسو سره سبا ورځ یعنی په قیامت کې حساب وشي نو دلته په دنیا کې له ځانونو سره حساب وکړئ، او مخکې له دې چې عملونه مو وتلل شي تاسو یې دلته وتلئ. فإنه أهون عليكم في الحساب غدا، كنن رزمو دخپلو زانونو سر محاسبه وكلا نو دا کار سبا ورستاسي د حساب لپاره خورا ډیر آسان دی، او د هغې لوی پیشی لپاره مو عملونه خایسته کړی، هغه ورځ چې الله تعالی ته به وړاندې کیږی او هیڅ عمل به مو درڅخه نه پټیږي. لا تخفا منکم خافیه. همدارنګه امام ابن قیم په غاصة اللحفان فی مصائد الشیطان کې د حسن بصری رحمه الله قول را نقل کړی دی. هغه فرمایي: ته به له مؤمن سره نه مخ کیږي مګر دا چې هغه به ګوري له ځان سره به حساب کوي، هغه به په دې فکر کوي چې په دغه خبره کولو کې مې څه مطلب و، په دغه یوه مړی خوراک کولو کې مې څه غوښتل، او په دغه یو ګوټ څکلو مې څه اراده وه. او بدکاره انسان به خپلو کړو وړو کې مخکې روان وي، له ځان سره به حساب نه کوي. همدارنګه حسن بصری رحمه الله فرمای: ان العبد لا يزال بخير ما كان له واعظ من نفسه وكانت المحاسبه من همته. یو بنده به تر هغې پورې په سمه وي تر څو چې له خپل نفس څخه د ځان لپاره وعظ کوونکی ولري او محاسبه کول عادت او شان وي. همدارنګه مالک بن دینار رحمه الله فرمای: الله تعالی دې پر هغه بنده باندې ورحمیږي چې خپل ځان ته ووایي: آیا تا هغه ونه کړل، تا دغه ونه کړل، بیا یې مهار کړي، د الله رب العزت د کتاب پیروي وګرځوي او هغه ورته لارښود وي. همدارنګه امام غزالی رحمه الله په احیاء العلوم کې لیکي: او بنده دې ځان محاسبه کړي د ژوند له لومړۍ ورځې څخه د توبې تر ورځې پورې په دانو، په پیسو او په دوانق باندې، مخکې له دې چې په قیامت کې ورسره حساب وشي، او مخکې له دې چې مناقشه ورسره وشي خپل ځان دې مناقشه کړي، او څوک چې په دنیا کې ځان نه محاسبه کوي په آخرت کې به محاسبه اوږده شي. دوانق د دانق جمع ده، او هغه د درهم شپږمې برخې ته ویل کیږي. همدارنګه امام ابن قیم جوزی رحمه الله بیا په غاصة اللحفان فی مصائد الشیطان کې لیکي: که بنده نن ورځ په دنیا کې له ځان سره د محاسبې کوشش کوي نو سبا ورځ یعنی په قیامت او آخرت کې به حساب آسانه وي، او که نن ورځ د هغې په حساب کولو کې سستی او اهمال کوي نو سبا ورځ به حساب سخت وي. د انسان دغه تجارت او ګټه د جنت فردوس هستوګنه او د الله تعالی مخ ته کتل دي، او تاوان اور ته داخلیدل او د رب العالمین له مخ کتلو څخه محرومتیا ده. او کله چې بنده په دې باندې متيقن شي نو په دنیا کې به ورته حساب کول آسانه شي. بس هغه څوک چې په الله او د آخرت په ورځ باندې باور لري با چې په خپلو ټولو حرکاتو، سکناتو، خیالونو او قدمونو اخستلو کې د الله له محاسبې څخه غافل نشي، ځکه چې د عمر هر ځل سا اخستل داسې یو قیمتي ګوهر دی چې دلته یې قیمت نه پوره کیږي، او کیدای شي د آخرت له خزانو څخه داسې یوه خزانه ورباندې واخیستل شي چې نعمتونه به یې د همیش لپاره وي. دویم، د محاسبې مقامات.
الله رب العزت د آل عمران په صورت کې په 200 آیت کې فرمایي: یا ایها الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا. ای مؤمنانو، صبر وکړئ او پر دښمن باندې په صبر سره غالب شئ او مرابطه کوئ، یعنی د دښمن په مقابل کې په سنگر کې اوسئ. امام غزالی رحمه الله په احیاء العلوم کې د دې آیت په رڼا کې د نفس سره د محاسبې شپږ مقامات ذکر کړي. اول، مشارطه، یعنی له ځان سره شرط ایښودل. دویم، مراقبه، یعنی د ځان څارنه. دریم، محاسبه، یعنی له ځان سره حساب کول. څلورم، معاقبه، یعنی ځان ته سزا ورکول. پنځم، مجاهده، یعنی زیات کوشش کول. شپږم، معاتبه، یعنی ځان ملامتول. لکه څرنګه چې په سوداګري او تجارت کې د شریکوال او یا خادم یا مزدور سره د محاسبې دغه عملیه ترسره کیږي، نو په همدې توګه باید چې د نفس په محاسبه کې هم تطبیق شي. د مال او د پیسو حساب خو د دنیا ګټه ده، مګر د ځان سره حساب د آخرت معامله ده، چې نفس پرې پاکیږي او د آخرت ګټه پې ترلاسه کیږي. الله رب العزت فرمایي: قد افلح من زکاها وقد خاب من دساها. خامخا کامیاب شو هغه څوک چې ځان پاک، او یقینا ناکام شو هغه څوک چې ځان د ګناهونو په دوړه کې خخ. د یو سوداګر حساب له شریکوال او یا مزدور سره په دې طریقه وي چې لومړی پانګه په شرایطو سره ورکوي، بیا د هغې څارنه کوي، او بیا ورڅخه حساب اخلي. که څه نقصان یې ورته اړولی وي، نو د سزا او ملامتیا چلند ورسره کوي. د نقصان د راګرځولو او جبران کولو کوشش ته چمتو کوي. د دغې عملیې تطبیق د نفس په حساب کې داسې دی چې ستا عقل د پانګه لرونکي او سوداګر حیثیت لري، نفس د شریکوال او یا مزدور، او پانګه دی د بدن په غړو سره عمل او دینی وظایف دي. کله چې نفس ته پانګه ورکوي، شرایط به پرېږدي، وظایف به ورسپاري، او د کامیابی لارو چارو ته به یې لارښوونه کوي. بیا به د هغه څارنه کوي، او یوه لحظه به هم ورڅخه نه غافله کیږي. کله چې هغه له وظایفو او عملونو څخه فارغ شي، نو حساب به ورڅخه اخلي. په هغه څه به یې محاسبه کوي چې ورباندې شرط کړي دي، او پر هغې باندې د وفاداری غوښتنه به ورڅخه کوي. نو که په دغه پانګه کې د هغه خیانت، تاوان کول او یا تقصیر ثابت شي، د هغې تدارک او راګرځولو هلې ځلې به کوي چې هغه په کوشش سزا ورکولو او ملامتولو سره کیږي. نو د الله رب العزت نه د ځان لپاره او تاسو لپاره او د نړۍ ټولو مسلمانانو لپاره د نیکو اعمالو د توفیق غوښتون کیم، ترڅو الله رب العزت موږ او تاسې ته د نیکې لارې هدایت وکړي. په همدې هیله درنو اوریدونکو نور بم واورو، خو دې ودمې نه وروسته. زندی قربان ترش نروز شم درو می وڑیم، پزڑ بیمارا درو می وڑیم. کلب زمان آرام زرسی برکرارا درو می وڑیم، پزڑ بیمارا درو می وڑیم. طولو نبیانو کی معلوم قدر منو اوریدونکو، بیا هم زمنگ سلامونه اومانی. پینزم، مهم د ځان ساتنی عمل هغه د آخرت یادول دی. الله رب العزت په سورت حج کې په شروع کې فرمایی: یا ایها الناس تقو ربکم ان زلزلة الساعة شیء عظیم یوم ترونها تزهل كل مرضعة عما ارضعت وتضع كل ذات حمل حمدها وترى الناس سكارى
وما هم بسکارا ولكن عذاب الله شدید. ای خلکو لخپل پالون کی سخا لخپل پروردگار سخا او ویری گئی بشک چې د قیامت زلزله یو لوی سیز دی. هغه ورځ چې هر تای ورکون کې خزی با لتی ورکولو سخه ناخبر شي او هر حمل لرون کې خزی با بی وخت حمل وزیگوی او خلک به ډیر حیبت سخه نشه وګوري، حال دا چې هغوی به په واقع کې نشه نوی، خود الله عذاب ډیر سخت دی. ابو هريره رضی الله تعالی عنه فرمای چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه آیت ولست، یوم اذ تحدث اخبارها، په دغه ورځ به ځمکه خپل خبرونه وایي. بیا یې وفرمایل تاسې پوهیږئ چې دغه خبرونه څه دي؟ صحابه و کرام ویلې چې الله او د هغه رسول ښه پوهیږي. بیا رسول الله وفرمایل خبرونه یې دا دي چې خبرونه ورکي په هر مرئی یعنی په هر سړي او هر وینځې یعنی په هر ښځې باندې د هغو عملونو چور باندې کړي دي. وایي بچه تا پر ما باندې دا کار او هغه کار په دغه او هغه ورځ کې کړی چې دا د ځمکې خبرونه دي. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي د ترمذی حدیث دی، زه څنګه خوشاله شم حال دا چې د شپېلۍ ملکې شپېلۍ په خوله کړې ده او د الله امر ته غوږ ایښی تر څو د پوکي کولو امر ورته وشي او پوکی پکې وکړي. گویا چې دغه حالت د رسول الله صلی الله علیه وسلم په صحابو باندې دومره درون تمام شو، نو هغوی ته وفرمایل تاسو ووایئ چې الله مونته کافی دی. فکان ذلک ثقل على اصحاب رسول الله صلی الله علیه وسلم فقال لهم قولوا حسبنا الله ونعم الوکیل. تاسی وای چې الله مونږ ته کافی دی او هغه ډیر ښه کار ساز او ساتونکی دی. د بخاری او د مسلم حدیث دی. ام المؤمنین عایشې صدیقه رضی الله تعالی عنها فرمایي ما له محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه واورېدل چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل خلق به د قیامت په ورځ باندې بې پیزاره بربند او ناسنت راپورته کیږي او یو ځای به درېږي. نو ما وفرمایل ای د الله رسوله، آیا سړی او ښځې چې ټول یو ځای وي نو یو بل ته به کتلی شي یو بل ته به نه ګوري؟ محمد رسول الله وفرمایل ای عایشې دغه حالت له دې څخه سخت دی چې هغوی دغسې فکر وکړي تر څو یو بل ته وګوري. همدارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي خلک به د رب العالمین په وړاندې ولاړ وي تر دې چې ځینې له دوی به تر نیمایي غوږونو پورې په خولو کې ډوب وي. الله رب العزت دې زموږ په حال باندې رحم وکړي تر څو آخرت یاد کړو او په دې باندې رب العزت موږ له ګناهونو نه وساتي. همدارنګه الله په سورة جمعه کې فرمایي قل ان الموت الذي تفرون منه فانه ملاقيكم ثم تردون الى عالم الغيب والشهاده فينبئكم بما كنتم تعملون. ورتوا اي پیغمبره هغه مرچ تاسی ورسخه تیخته کوي خامخا له تاسی سره مخ کیدون کیدی، بیا بل هغه ورستا په پټو او خکارو باندې پوه ذات ته ورشي، پس هغه به مو پر هغو عملونو پوه کړي چې تاسی په دنیا کې کول. نو د مرګ لپاره تیاری کول هم هغه څه دی چې زموږ د عملونو ساتنه کوي او موږ د ګناهونو نه ساتي. امام غزالی رحمه الله فرمایي د مرګ په وړاندې خلک په دوه ډوله دي، یو هغه خلک چې مرګ نه خوښوي او بل هغه خلک چې مرګ خوښوي. مرګ نه خوښوونکي خلک د دنیا په محبت کې غرق وي او د الله تعالی سره ملاقات او مخ کېدل نه خوښوي، چې الله رب العزت هم د داسې خلکو سره ملاقات نه خوښوي، لکه څرنګه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي من کره لقاء الله کره الله لقاءه. څوک چې د الله تعالی سره ملاقات بد ګڼي نو الله رب العزت هم ملاقات بد ګڼي. او د مرګ خوښوونکي خلک هم په دوه ډوله دي، هغه خلک چې مرګ د دې لپاره ډیر یادوي تر څو د زړه ویره او خشیت زیات شي او د توبې ویستلې پوره شي. بل عارفین خلق دی، هغوی تل مرگ د دې لپاره یادوي چې د هغې له مخې له خپل حبیب سره ملاقات وکړي، لکه څنګه چې په یو روایت کې راغلي کله چې حذیفه رضی الله تعالی عنه ته مرګ حاضر شه، نو حذیفه رضی الله تعالی عنه وفرمایل داسې محبوب دوست چې له حاجت سره راغی نو هغه څوک کامیاب نه دی چې په راتګ یې پښیمانه وي. ای الله، ته په دې پوهیږې چې ما ته فقیري له مړوالي څخه او مریضي له صحت څخه او مرګ له ژوند څخه غوره دی، نو پر ما باندې مرګ آسانه کړي تر څو له تا سره ملاقات وکړم.
د مرګ په یادولو کې ثواب او غورواله دی، او په یاد سره خلکو ته فایده رسیږي، ځکه چې د هغې په یاد سره نعمتونه ترخی کیږي او خوندونه بېمزې کیږي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، تاسې د خوندونو لمنځه وړونکی زیات یادوئ، معنا دا چې د مرګ په یادولو سره خوندونه ترخه او بېمزې وګرځوئ. او حسن بصری رحمه الله فرمایی، مرگ د ټول دنیا خلق لسختی سره مخ کړی دی چې د عقل خاوند ته هیڅ د خوشحالی ځای نه دی پریښی. همدارنګه ابن عمر رضی الله تعالی عنه فرمایی، زه نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته په داسې حال کې راغلم چې د مجلس خلکو لسم نفر شوم، یعنی نه کسه ناست و زه لسم شوم. نو له انصارو څخه یو سړي ویلي دي، الله رسوله، په خلکو کې ډیر هوښیار او زیات عزتمند څوک دی؟ رسول الله فرمایل، او مرګ لره زیات تیاری کوونکی چې همدغسې خلک هوښیاران دي، د دنیا او آخرت شرافت او عزت یې ترلاسه کړی دی. نو ته سوچ وکړه، هغه څوک چې ستا هم عصر و او له تا څخه مخکې ولاړل، د هغوی مرګ او خارو ته تلل را یاد کړه، د هغوی شکلونه، منصبونه او حالات په یاد کړه، او بیا ښه غور وکړه چې اوس یې څرنګه هغه ښه شکلونه له منځه یوړل شول. ته نه ګورې چې په قبرونو کې د هغوی بدن څنګه ټوټې ټوټې شو، ښځې کونډې، اولادونه یتیمان او مالونه پاتې او ضایع شو، د هغوی له ناستې مسجدونه او مجلسونه خالی شو او نوم او نښان یې ورک شو. که موږ او تاسې مرګ ته تیاری ونیسو، د آخرت ورځ یاده کړو، نو زه په دې متیقنه یم چې الله رب العزت به موږ او تاسې د بدو عملونو او د ګناهونو نه ساتي، او الله رب العزت به مو په نیکه لار روانوي. په همدې هیله قدرمنو اورېدونکو، دا وه زموږ د دې موضوع وروستنۍ خپرونه چې ستاسو درنه حضور ته وړاندې شوه. په دې هیله چې د دې خپرونو نه تاسو په خپل ژوند کې څه زده کړي وي، او په خپلو کړنو او اړنو کې مو څه بدلون راوستی، او د دې په اورېدلو کې تاسو زه خپلو دعاګانو نه نوسم هیر کړی. نو تر بلې خپرونې پورې چې سره د نوې موضوع نه ستاسو درنه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی او بخونکي الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب اوسئ. زندی قربان کرش نروز شم دروانی ولیم فجر بیمار دروانی ولیم کل بزمان آرام زرسی برکرارا دروانی ولیم فجر بیمار دروانی ولیم طولو نبیانو کی معلوم اصلی طبیب یا شیل اشکریم پا تلوارا درومی والا یم پزڑا بیمارا درومی والا طولو نبیانو کی معلوم نبی سردارا درومی والا یم پزڑا بیمارا درومی والا تینچا تستا در معلوم وی دروانی وڑیم پزڑا بیمارا دروانی وڑیم حغام لنگ دستا پر عشقی وی